بسم الله الرحمن الرحيم قد خسر الذين تاگی سر تاوانی دیوا کسان کذبو چی تکذیب کڑے بلقاء الله پا ملاقات دا اللہ حتی تردی پوری ازا جاءتم الساعتو چراش دیت قیامت بعتتا ناسافا قالوا عیبا یا حسرتنا حیبسوس دی منگ لرام علاما پاغس بانی فرطنا فیا چه کمی کڑی منگا پا بارد دی رزکی یا کمی کڑی منگا فیا پا دی جوان کی وهم یحملون او دی بارون کی بی اوزارهم بوجن اخپلو لرا علا ظهورهم پشاگان اخپلو علا ساء ما یزیرون خبردار بد دیغا چه دیو چتی وما الحیات الدنیا او ندی جوند دنیا الا لعب مگر لوبی د ماشومانو ولهون او مشعلا تماشد لویو الکانو ولدار الاخرت او خامغا کور د اخرت خیر بهتر دی للذین د پر دغه کسانو یتقون چې پرهیزګاری کوي افلا تاکلون تاسو کې عقل نشتا قد نعلمو تاکی سرا پوئیگو منگا انہو چی یقینا لیحزنک اللذی خام خاغم جنی تالراغ خبری یقولونا چی دیوائی فإنهم یقینا دی لا یکذبونکا نشی دروغ جن کول تالرا ولیکن الظالمین لیکن ظالمان بی آیات اللہ پایاتونو دا اللہ باندی یجحدون انکار کئی